دا خو ماته دی ملګرو اورولو یو ملګری ماته ټلیفون کولو او ا ټلیفون आवाज خراب او ماته وی مان وی علی صلاتو سلام خوب کې لیدله مال دی لکان و غنم موبایل را کوم اور ته پلار وی موټر وی باندې ما چې بیا د بیا اسی نه چې په خوب پوه نه شم او دا سې خبره وی پکې نو ما بیا بل سو کور سره نه غي دغه باندې ریکارډ کو بیا راولې گو په اډیو کې هغه دا دی چې وایي دوی وایي چې لیکلی دی دغې دغه نه نو دا دی چې یو سالک پیغام را لېږلی دی هغه وایي چې حضرت جی زه د ډاګای د مولانا حمدالله جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ او د مولانا دوست صاحب شاګرد یم ما خوب لیدلی دی او هغه دا چې رسول الله صلی الله علیہ وسلم په مسجد نبوی شریف کې تشریف فرماو ورسره تاسو هم تشریف فرماوئ ما یادی او د نبی علیہ السلام ښی لاسته حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ او اوږس لاسته حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د دین علاوه حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہما هم او د نبی علیہ السلام صحبت د درس حدیث شروع تاسو او دا سلور یاران هم په درس حدیث کې ناست وئ نو دې دوران کې ذرا مخامخ شوم او د نبی علیہ السلام درس حدیث جاری و نور ډیر صحابه هم تشریف فرماو نو د درس حدیث نه وروسته ما خپله مسله نبی علیہ السلام ته وړاندې کړه چې یا رسول الله زما داسې غوندې مسله راغلې ده چې د هغې په وجه زما د دین لږه دوری یعنی لریوالی راځي نو نبی علیہ السلام ارشاد وفرمایلو چې د ده مسله به څوک حل کړي نو حضرت علی رضی اللہ عنہ لاس اوچت کړه او وی فرمایل او عرض وکړو چې یا رسول الله د دوی مسله به زه حل کړم لیکن نبی علیہ السلام هغوی ته وفرمایل چې نه تاسو یې مه حل کوئ او تاسو چې د حضرت علی رضی اللہ عنہ شاته ناست وئ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاسو طرف ته اشاره وکړه او وی فرمایل چې د دوی دا مسله با زما نوم یې واغسته اعزازالحق حل کی محبوب وفرمایل دا هغې نه پس نبی علیہ السلام تاسو خپل ځان ته را نږدې کړئ او نبی علیہ السلام تاسو تندی خپل او ستاسو په حق کې دعا وفرمایل او بیا نبی علیہ السلام درې وارې وفرمایل وجبت علیه شفاعتی وجبت علیه شفاعتی وجبت علیه شفاعتی او اخیر کې وفرمایل ټولو ته چې زما شفاعت په تاسو ټولو دپاره واجب شو او تاسو ته وفرمایل چې د دوی مسله چې څه ده هغه به بیا تاسو د دوی نه واورئ او دوی ته د دوی لپاره حل کړئ دوی ته حل کړئ او په آخر کې بیا تاسو د پاره دعا وفرمایله او په تاسو باندې سلام وکړو اللهم صل علی سیدنا نو د دغه وخت زما سترګې وغړېدې خو حضرت زما مجبوري دا ده چې زه په کراچۍ کې یم او نشم درتلی ورنه ان شاء الله ما به حتی الوسه کوشش کولو چې زه درغلی وم وعلیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هغه وخت خو ما نه دې ملګري له جواب ورکړی دی ځکه زما بل حال و مونږ چرته تلو دې فله علاقې ته تلو دې مردان نه کوس شو یېر مې دې نو ما جواب خو نه ورکولی شو نه مې ورکو ورله هغه وخت سره خو تعبیر مې ذہن تراغ واضح خوب دے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام او مجلس و صحبت و او درس حدیث نو دا حدیث و دا صحبت نہ مراد دا حدیث و سرزما فقیر او حقیر دا مناسبت و ددی اسناد و او دا سندون دا حصول کے دیش او سلور واڑا یاران چ ناست نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پٹول و جملہ صحابو کے د دغه یارانو د دوی ډیر لوی مقام او چې ښي طرف ته ابوبکر صاحب او ګس طرف ته عمر صاحب ناست نو همیشه د پاره به نبی علیہ السلام سره دوی هم دک کشان ناست ښي طرف ته به ابوبکر صاحب او ګس طرف ته به عمر صاحب او بیا چې عثمان رضی اللہ عنہ او حضرت علی رضی اللہ عنہ تشریف فرما دي او دا غیر رستو زلی دل شوی او نور صحابه هم ډیرو خو زه د علی صاحب رستو
نو یو خدا را چې علی صاحب لاس اوچت کړل چې زه به د ستا مسله حل کړم. دې ملګري ته یې ویلي دي نبی علیہ السلام ته وی چې زه به د مسله حل کړم. نو وجه دا ده چې نبی علیہ السلام فرمایي چې انا مدینۃ العلم و علی بابها, زه د علم خاریه یم او علی دروازه ده. چې مسلې حل کوئ نو هغه به درله علی حل کوي. نو د نبی علیہ الصلات والسلام د علم دروازه چې دی نو هغه حضرت علی رضی اللہ عنہ دی. او مونږ ته ټولې سلسلې هغه د علی صاحب په واسطه را رسېدلې دي. ابوبکر صاحب په واسطه صرف نقشبندیه سلسله را رسېدلې ده, خو یاد ساتئ د علی صاحب په واسطه هم نقشبندیه راغلې ده. نو د دې نه مراد دا ده چې نسبت دی او هغه الله تعالی دلته راوستی دی. او چې کله علی صاحب ته نبی علیہ السلام وفرمایل چې نه ته محل کو, نو علی صاحب لاس ولې اوچت کړل. د هغې تعبیر دا دی چې علی صاحب دا لاس اوچتول مراد دا دی چې انشاءالله د دې مسئلې حل به زمانه خوری شوې سلسله کې الله رب العزت حل کوي دده. او چې نبی علیہ السلام ورته وفرمایل چې ته محل کوه, نو د علی صاحب او زمونږ زمانه جدا ده. نو د دې د وجې د دې مولانا صاحب اصلاح د علی صاحب نه براه راست نه شوه کېدی. نو ځکه نبی علیہ السلام وی ته محل کوه. او چې ما ته یو حکم وکړو نو د هغې وجه دا کېدی شي چې زما ستا زمانه یو ده, او تا چې کومه مسله بیانوله یا د سو, نو د هغې تعلق د تصوف سره دی. نو الله رب العزت دین سره نزدیکت او قربت نصیب کا. کوشش کوه که کراچی کې او که ډیر مصروف ای, خو اوس ډیر وخت ورکوه چې څه دې د استادانو نه ویلي دي یا دې د چا نه بیعت کړی وي, نو په هغې کې پوره پوره کوشش کوه چې الله تعالی دې مخکې بوزي. نور ماته اوس ته یاد نه, یا کېدی شي ما لیدلی نه وي دا ملګری, او چې ووینم بیا به وپېژنم. ډېر ښایسته ښکلی واضحه خوب دی. داسې خوبونه که بنده بیانوي د بشارت په طور باندې بیانولی شي. ما ته بله ورځ زمونږ یو مولانا صاحب دی, هغو راته عجیبه خوب بیان کوي چې شیخ صاحب رحمت الله علیه را روان دي, او ته وې ناستې تا نسائی ابن ماجه په دې کې د یو کتاب خولو. نو وی شیخ صاحب ما ته حکم وکړو, داسې راته وی چې هلکه ورشه دې درس کې رده کښېنه. نو ما ته یې وی چې سخت کال ما له اجازت راکړئ چې ستا په وړه دورې او لویه دورې درسونو کې زه کښېنم. ما بالکل اجازت دی, تا ډېر لوی خوب ښکلی خوب لیدلی دی. مخکې مودو کې داسې خوبونه زما دپاره د تسلی شي, ځکه چې مشران نشته چې خوب هم نه وي. نو بنده وایي چې خدایه دا زه به څه کوم, نو دا څنګه دي, او چېرته دا استدراج نه وي, او چېرته دا چې دی نو څه بل څه نه وي بل څه نه وي. دا بشارت د بنده لپاره لوی د زیرې او د بشارت ځای ونیسي. نو هغه څو کاله مخکې یو مولانا صاحب د افغانستان هغه راته ووی بیا قاسم خیلو جومات کې چې شیخ صاحب رحمت الله علیه د وفات نه لږ وروسته وه, او هغه دا خوب لیدلی و چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما نوم بیا اغسته باقاعده چې اعزاز په یوې ښې سورلی باندې سور دی. او دا ډیر په وضاحت سره وفرمایل چې ډیر په ښې سورلی باندې سور دی. ما وی د سورلی نه مراد دا تصوف دی او دا نقشبندیه سلسله ده. الله دې په دې سلسله او په ټولو سلسلو کې زمونږ ستاسو ژوند او ترقی او اصلاح نصیب کړي. صلی الله تعالی علیه وسلم.